Saja, berkeluar pakai dasar. Berkeluar pakai video kau emang. Ahora, la vida da hada wa da da ko ne da kan da ya غيبا او خير بخير جو تغرا هذا كتا کوي نو هم کدا خبره ما زه دغه دلما ما کو خبر نو السلام علیکم دا ودا نه کارو ورچوا تكمل لنا الغلو الفقرة نو أغي أقول لما أخواني رخيدا أو سني في نشم نو أغا ويدي ما دوي كنا كافي كبيري بس هو لا تقبل كما دم السماوات أغا كده دايما ما تفوت ودورة كده كوني كده تاخير خبره بعد الزوار وذكر نورا وياه كانت بمالك وكانت إذا خبرتم ما تقيم البلاد وغيره أقول ما هو إذا كنا مثلا نفوت مثلا خبر في ذلك درجة الإيمان ودرجة الإيمان ما أخواتي ما شو ما خفيلون تتخبر نسمع أنا منقول من ديان خبر ما زغافي خوش مصيبة
په خیال لرو درځو نه خوري درځو نه خوري یا څنګه خوري بې دیکھو چې کوم دی کنه دی او ته او استاد جی تاسو خو چې کوم ټیم کې دا خېجول هغه ټیم نه ملا اوسې دا دیوالو مو خېجول سر کې او په انټرنیټ هم راغلي دي دنیا جهان خلکو کته هغه دا وي بل راخېږي